السلام علیکم دوستانو. کله چې تاسو په ایټا ویب سایټ باندې اپلای وکړئ، اني ون پوسټ ته تاسو اپلای وکړئ او تاسو چالان فارم چې دا جنریټ شي، د هغې نه بعد به تاسو روپۍ څنګه جمع کوئ د ایزي پیسه په ترو باندې. په دې ویډیو کې زه تاسو ته ټوټل طریقه ښیم چې ایزي پیسه په ترو باندې به تاسو اني ون پوسټ ته تاسو اپلای کړئ، هغې ته به تاسو پیسې څنګه جمع کوئ. تاسو به راشئ دلته کې خپل ایزي پیسه ایپ چې دی هغه څه کوئ، هغه اوپن کړئ او هغې ته به لاګین شئ. دلته کې ساین ان باندې به کلیک کړئ او دلته کې به خپل ایپ ته تاسو څه شئ، تاسو به دلته خپل ایزي پیسه اکاونټ ته لاګین شئ. د هغې نه بعد به په سی ال باندې کلیک کړئ او لاندې به دا سکرول کړئ داسې. دلته کې تاسو ته د آپشن ښکاري فی کلیکشن، په دې باندې به کلیک کړئ او لاندې به داسې سکرول کړئ او ایټا به دې کې سرچ کړئ. دلته کې تاسو ته ښکاري دا ایټا شوګي، په دې باندې به کلیک کړئ تاسو او دلته کې تاسو نه اوس کنزیومر آی ډي غواړي، نو تاسو چې کوم چالان نمبر دی هغه به تاسو دلته کې څه کوئ، ټایپ کړئ. زه خپل چالان نمبر دلته ورکوم، بیا په نیکسټ باندې کلیک کړئ. دلته کې تاسو ته ښکاري دا زما نیم راغی او کنزیومر نمبر او دلته کې کوم پیسې چې دي 700 روپۍ دي، نو په دې دلته کې به دا تاسو ته شو شي. د دې لاست ډیټ چې دی 17 مارچ دی. دلته کې به بیا تاسو په پی ناو باندې کلیک کړئ. چې په پی ناو باندې کلیک کړئ نو ستاسو پیسې به څه شي، دا به جمع شي. د هغې نه بعد به تاسو ویب سایټ ته لاړ شئ او خپل ایټا اکاونټ ته به لاګین شئ او هلته به وګورئ، نو ستاسو پیمنټ به څه شي، ویریفاید شي. په دې طریقه باندې تاسو خپلې پیسې چې دي د ایزي پیسه په ترو باندې جمع کولی شئ. که دا ویډیو خوښه شوي د خپل ملګرو سره شیر کړئ. شکریه.